أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم كم كارونا چدن يكي او خداي پالن دي بهغو كي لطول سر امرست وكلي او كم كارونا چد گناه او تيري بي بهغو كي دهي چا ملاتر مكوي د الله څخه وویریږي د الله عذاب ډیر سخت دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو هیوادوالو لګه څنګه اشتاس ته ښه معلومه ده چې نشئ تو کې دار جن دي او زمنګ د ګرانو هیوادوالو د مرګ سبب لامل ګرځيږي. نو راځي چې دغه توکو نه سر په نظر وکړو او په خپل ځمکو کې حلال فصل وکړو.